والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أحبتي في الله، مستمعين الأفاضل، درسنا اليوم إن شاء الله من كتاب العربية بين يديك من الجزء الثاني الوحدة 15 الدرس 89 صفحة رقم 359 خغوري دنكو دمنار أو دا عربي جبي ازدكونكو دولي رب العالمين نا أميد لرم جروغ أو جور بيستي زمن غوستاسو ننانيخ بروانا أو نن درس هغا كتابة الهمزة المتوسطة دا درس متيرخ بروانا كي أغستيو بدي كي يسو كلمات باتيو هغه مونږه د کورنۍ وظیفې په شکل باندې خپل زده کوونکو ته پرېښو. هغه کلمات به دوباره مونږ انشاءالله تاسو نظر پرې واچوو، که د کوم ملګري په ذهن نه خلاص شوی خطا شوی پکې، تر څو چې هغه هم پوه شي او ذهن یې پرې خلاص شي. ورپسې به انشاءالله مونږ ستاسو نن دا عنوان دی الحمایه من التلوث. تېره خپرونه کې مونږ په دې خبره باندې بحث کړی و چې حمزه چې کله په منځ کې راشي په کوم شکل باندې ولیکو. حمزه مونږ تاسو ویل ده چې په درې صورتونو باندې لیکل کېږي، په اوله کې هم راځي، په منځ کې هم راځي، په اخره کې هم راځي. بې په منځ کې چې دی همدارنګه څلورو طریقو باندې لیکل کېږي، یا کله په الف باندې لیکل کېږي، کله په واو باندې لیکل کېږي، کله په یا باندې لیکل کېږي، کله دارنګه حمزه ځانته لیکل کېږي. الف باندې په هغه صورت کې لیکل کېږي چې کله حمزه باندې فتحه وي، یا د حمزې نه مخکې کوم حرف چې دی هغه د فتحې نه کمزوری وي، نو په دغې صورت کې مونږ او تاسو بیا په الف باندې لیکو، ځکه فتحه چې ده د هغې سره الف حرف مناسب دی. او چې کله حمزې باندې ضمه وي، پیش پې وي، او بل داسې حرف نه وي، حرکت نه وي چې هغه د ضمې نه قوي وي، نو په دغې صورت کې مونږ او تاسو بیا حمزه په واو باندې لیکو. او حمزه په یا په هغه صورت کې لیکل کېږي چې کله حمزه مکسوره وي، کسره پې وي، یا مخکې د هغې نه هم کسره وي، یا خپله حمزه چې دا بل حرکت لري مفتوحه وي، مضمومه وي، خو مخکې حرف چې دی هغه مکسوره وي. نو مونږ دا خبره کړې وه چې مونږ به په حمزاتو کې او یا هغه حمزه چې مونږ په منځ کې لیکو دوه حرکاتو ته به ګورو، یو د حمزې حرکت ته به ګورو، یو د حمزې نه چې مخکې کوم حرکت دی هغه ته به ګورو. په دې دواړو حرکاتو کې چې هر حرکت قوي حرکت و، حمزه به په مونږ په مغه طریقه باندې لیکو. قوي حرکت مقصد څه شی دی؟ هغه اول کسره ده، دوهم بیا ضمه ده، بیا فتحه ده، بیا سکون دی. کسره په ټولو کې قوي ده، ورپسې ضمه ده، بیا فتحه ده، بیا سکون دی. نو که دغه دواړو حرکتونو ته مونږ ګورو، که کسره راغلې وه نو بیا به حمزه مونږ په یا باندې لیکو. اگر قبل ځای کې به هم حرکت باندې کسره وه، یا فتحه وه، یا ضمه وه، ځکه کسره قوي حرف دی. که چېرته ضمه راغلې وه د فتحې سره، نو بیا به مونږ او تاسو حمزه په واو باندې لیکو. که چېرته دارنګې فتحه راغلې وه او ورسره سکون راغلې وه، یا سکون نه راغلې، دواړه فتحې راغلې وه، بیا به مونږ او تاسو حمزه څه کوو؟ په الف باندې لیکو. نو نن زموږ او ستاسو همدغه درس و، دوباره به انشاءالله یو نظر پرې واچوو چې حمزه په هغه صورت کې په یا باندې لیکل کېږي چې کله حمزه خپله مکسوره وي، یا مخکې حرکت ته وګورو هغې باندې کسره وي، بیا هم حمزه مونږ او تاسو د یا په شکل باندې لیکو. که مخکې حرکت فتحه وه، ضمه وه، خو د حمزې حرکت چې دی هغه کسره وه، بیا هم په یا لیکل کېږي. په هر صورت کې که مخکې کسره وه، که وروسته کسره وه، په هر صورت کې مونږ او تاسو، ځکه کسره قوي حرکت دی، نو په یا باندې لیکو. من غو تاسو د دې ځای کې روانو دوه کلمات ما غستې او ادرس ولاحظ سئل مطمئن. دا کلمې من غستې وي چې وګورم من غو تاسو ته حمزه لیکل شوې د یا په شکل باندې. ولی که من غو تاسو حمزه ته وګورو کم حرکت لري؟ کسره لري. حمزه نه مخکې کم حرکت دی؟ ضمه ده. ها، ضمه او کسره دوانه په یو حالات باندې راځل، په یو ځای باندې راځل. قوي حرکت کم یو دی، هغه کسره ده. کسره به کم حرف مناسب غواړي، هغه یا غواړي. نو په دې وجه باندې سئله مونږه حمزه د یا په شکل باندې لیکو. همدارنګه مطمئن چې د درې سوه نهه پنځوستم صفحه کې اخرنی درس دی. مطمئن میم دی، طا دی، میم دی، حمزه ده، نون دی. اوس مونږ نه پوهیږو چې آیا حمزه مونږ په کوم شکل باندې ولیکو. نو راځئ ګورو، حمزه باندې څه دی؟ کسره ده. حمزې نه مخکې څه دی؟ میم دی. میم باندې څه دی؟ هغه فتحه ده. نو فتحه او کسره یو ځای راغلل. کم یو قوي حرکت دی؟ کسره قوي ده، په فتحې باندې.
کسری سره کم حرف مناسب دی یا مناسبه ده، نو په دې وجه باندې مونږ او تاسو همزه ده یا په شکل باندې لیکو. بله کلمه مونږ سره ده سئمه، سئمه سین همزه میم، سین همزه میم. همزه په کم شکل ولیکو؟ راځئ ګورو، همزه خپله مکسوره ده، مخکې تی سین دی. کسره او فتحه په یو ځای باندې راغلل، قوي حرکت کم دی، کسره ده او مخکې څه دی؟ فتحه ده. نو په دې وجه باندې مونږ کسره کم حرف ولا مناسب دی یا مناسب دی، نو همزه مونږ په یا شکل باندې لیکو. همدارنګې باقي همداسې خبره ده. باقي که مونږ او تاسو وګورو په دې طریقه باندې ده، همزه خپله مفتوحه ده، همزې نه مخکې کلمه چې ده، مخکې حرف چې دی هغه مکسور دی. همزه هر ځای کې رئة مئة لئلا، همزه خپله مفتوحه ده، خو د همزې نه مخکې چې دی اوله کلمه کې را ده، دویمه کلمه کې میم دی، دریمه کلمه کې لام دی، درې وانو حالاتو کې څه دی؟ هغه مکسور دی. نو کسره د فتحې سره یو ځای راغله، کسره قوي ده که فتحه قوي ده؟ کسره قوي ده. نو کسره کم حرف غواړي یا غواړي؟ نو په دې وجه باندې دلته هم مونږ همزه ده یا په شکل باندې لیکو. جیم چوکاټ ته که مونږ او تاسو وګورو، بی اتون، بی اتون هم په دغه شکل باندې ده، همزه خپله مفتوحه ده، وخت کې حرف څه دی؟ هغه مکسور دی، بی اتون. نو په دې وجه باندې همزه مونږ او تاسو په کم شکل باندې لیکو؟ د یا په شکل باندې لیکو. مبادئه، مبادئه، همزه دلته که مونږ او تاسو وګورو خپله مضمومه ده، خود ضمینه مخکې چې دی هغه دال دی. مبادئه دال څه شی دی؟ هغه مکسور دی. بله کلمه بریئو، بریئو همزه خپله مضمومه ده، هغې نه مخکې حرف را ده، را مکسوره ده. بل کلمه مخطئونه، مخطئونه همزه خپله مضمومه ده، د ضمینه مخکې طا ده، طا مکسوره ده. همزه مضمومه شوله، مخکې حرف چې دی هغه مکسور دی. دلته مونږ ویلو چې دوه حرکت یو ځای شول، کسره او ضمه یو ځای شول، قوي حرکت کم یو دی هغه کسره ده. نو په دې وجه باندې مونږ قوي حرکت باندې همزه ده هغه په مناسب حرف باندې لیکو. نو کسره کم حرف مونږ نه غواړي، هغه یا غواړي. نو په دې وجه باندې مبادئه همزه ده یا په شکل لیکو، بریئو همزه ده یا په شکل لیکو، مخطئونه همزه ده یا په شکل لیکو، خو نقطې وته مونږ نه ورکوم. دا هغه چوکاټ و چې انشاءالله زموږ استاذو ذهن به په دې باندې خلاص شوي. ننتقل الآن إلى التدريب الأول، أول تمرين تزو سوي. أكتب ما يملى عليك، أكتب ما يملى عليك. كتاب ولا منتوس وتمرين راكي، دا تمرين وزمان مسؤوليات دي باية من دكاون كتوركو سوي. أكتب ما يملى عليك، هرز دكاون كبعد بدي وخكي يو كتاب چاي يو قلم رواخلي يو دريسالور جملة بو تمان راندكو، هغا جملة دي وليكي چاغا اوغوري چه زمان املا سيدا كغلطة ده. صرف مقصد او هدف په دې تمرین کې داده د زده کوونکو املا معلومه چې املا څنګه ده، یا دارنګ کم ځینې کې دوه ملګری وي زده کوونکو، یو ملګری دارنګ کتاب را واخلي، یو املا دې هغه ته وای، یو سو فقرې دې هغه ته وای، تر څو چې بل زده کوونکو ولیکي، بیا دې د کتاب سره وګوري، مقایسه دې کې چې صحیح مې لیکلې که غلط مې لیکلې. بیا خصوصا په دې تمرین کې زیات اهتمام په دې شوی دی چې موږ او تاسو همزې زیات استعمال کو، چې همزه کم ځای کې زیاته الف باندې لیکل کېږي، واو باندې، یا باندې زیاته لیکل کېږي، یا ځان ته زیاته لیکل کېږي. خصوصا دلته بیا چې کله حمزه مکسوره وي یا مخکې ته کسره وي چې د یا په شکل باندې لیکل کېږي، باید موږ تاسو داسې جملې ولیکو او بل زده کوونکي ته ووایو چې ته دا جملې ولیکه چې صحیح لیکل شي که غلط شي. اکتب ما یملى عليك، هنا سؤال یوجه لجميع الاحباب. اکتب ما یملى عليك، ولیکه هغه چې تاته لوستلی کېږي په تا باندې. سلور جملة بوايم. الجملة الأولى، أكتب أخي إن الحسنات يذهبن السيئات، آية من كتاب الله، يقول الله سبحانه وتعالى إن الحسنات يذهبن السيئات. دا جملة ولكي ديكي السيئات كهمزة رازيج بكما طريقة بان تاسولكي. الجملة الثانية، ويل يومئذ للمكذبين، أيضا آية من كتاب الله، ويل يومئذ للمكذبين. الجملة الثالثة، فإن الجحيم هي المأوى، فإن الجحيم هي المأوى. الجملة الرابعة، وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا، وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. أمد لرمت ذكونكم بالكلي وسرازي يقولون چ آیا کوم دغه همزه استعمال شوی ده؟ زموږ صرف هدف هغه همزه کده چې همزه مونږ صحیح ولیکله که غلطه ملي لیکله.
اول جمله کې ان الحسنات يذهبن السيئات. سيئات کې همزه په کم شکل لیکل کېږي؟ الف باندې، واو باندې، زان ته لیکل کېږي، کدا یا په شکل باندې. السيئات کوم غو تاسو ګور، السيئات همزه خپل مفتوحه ده، مخکې تسدي کسره ده یا باندې، نو کسره او فتحه په یو ځای باندې رالل. دوانو حرکتونو کې کم حرکت قوي دی؟ کسره قوي ده. کسره چې قوي شولله نو مناسب ده چې په کم حرف باندې ولیکو، ځکه کسره سره مناسب هغه یا ده، نو باید مونږ حمزه سره ولیکو په یا شکل باندې ولیکو. السيئات الف لام سین یا، حمزه ده یا په شکل باندې، بیا الف بیا تا جدا. اما الجمله الثانيه، دویمه جمله کې ويل يومئذ للمكذبين. يومئذ للمكذبين هدف د ذکر يومئذ، حمزه په کم شکل ولیکو، يوم یا وو میم حمزه ذال. ومنگو تاسو گورو حمزه باندې خپل کسره ده، يوم اذن خپل مکسوره ده. حمزه نمخه کم حرف ده؟ میم ده. میم سده اغه مفتوح ده، نفتحه او کسره راغلل. قوي حرکت کم یو ده؟ کسره ده. کسره کم حرف مناسب غواړي؟ هغه یا غواړي. يوم اذن نو پر یو وجه باندې میم او د یا شکل باور کو، حمزه به د پاسه په ولیکو، کسره باور کو او ذال به سره یو ځای ولیکو. ويل يوم اذن للمكذبين. اما الجمله الثالثه، دریمه جمله، فان الجحيم هي الماوى. فان الجحيم هي الماوى، الماوى که همزه لیکلیکيږي، کم ځای کې ولیکو؟ مونږه الف باندې ولیکو، واو باندې ولیکو، یا باندې. راځي وګورو، الماوى همزه خپل هغه باندې سکون دي. همزه خپل څه ده؟ هغه باندې سکون دي، غړوندې پېده. همزه نه مخکې حرف چي دي؟ میم دي. الماوى ميم سده اغه مفتوح ده، نو فتحه او سکون یو ځای راغلل. قوي حرکت کم یو ده؟ فتحه ده په سکون باندې. سکون چه ده؟ ده اضعف الحركات ده، په ټولو کې ضعیف حرکت امداده. فتحه ده ورپسې ضعیف ده، خود سکون نه قوي ده. چې قوي ده نو فتحه مونږ نه کم حرف مناسب غواړي، فتحه سره مناسب حرف چه ده؟ هغه الف ده. نو په دې وجه باندې الماوى دلته همزه چې مونږ لیکو د الف په شکل باندې، الف به ولیکو د پاسه په همزه ولیکو، الف لام میم بیا الف د پاسه همزه، واو او یا الف مقصوره. الماوى فان الجحيم هي الماوى. اما الجمله الاخيره، الجملة الرابعة، وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. شئنا هنا همزة، كيف نكتب الهمزة؟ لو نظرنا، إذا شئنا همزة هنا مجزومة، أيوة عليها السكون، همزة بعد السدي قد يبقى السكون دي، وقبل الهمزة أي حرف؟ شين. وإذا شئنا، شين هنا مكسور، شين سشدي أغبان الكسرة ده، فاجتمع الكسرة مع السكون فأقوى الحركة ماذا؟ الكسرة. فلهذا نحن نكتب هنا الهمزة على شكل ياء. وإذا شئنا دلتا منغا همزة دا ياء بشكل لكو، ولي زكا همزة خبلة أغباني سكون دي، همزينا مخي شين دي، شين باندي كسرة دا، كسرة دا سكون سر يوزير علي، نو پدی واجب باندې اقوى الحركات چې دغه کسره ده، د سکون نغه ډیر قوی دی، چې قوی دی نو پدی واجب باندې مونږ د هغه مناسب حرف ګورو. دغه مناسب حرف کم یو دی؟ هغه یاد و اذا شئنا شین، بیا بده یا شکل جوړ کو د پاسه په سوکو، همزه ولیکو، نون الف بو سره یو ځای کو. امید لرم چې ان شاء الله کتابه الهمزه المتوسطه پدی د حساب باندې و ان شاء الله مونږ تاسو ډیره پوری پوه شو یو. ننتقل الان الى صفحه اخرى، زو بل صفحه ده. درسنا قراءة حرة. قراءة حرة من غطاش التوسي وموضوع راكي أزاد موضوع راكي. كم درس دي؟ الدرس 90. الدرس 90 نويم نمبر درس دي انزل لسما واحدة ده. كتاب علاوي قراءة حرة ده متعلقي بخاطر باندي ده موضوع من غطاش تراكري ده، چه هر زكاون كبايد ده موضوع بار بار بكور كي اوغوري، دا غینه ورسته بیا وای راشی په دې موضوع باندې مناقشه کو په کلاس کې. کتاب ولدا سوی قراءة حرة آزاد لستل، مطلب د یو منهج سره تړلی خبرنده، د یو استاد سره تړلی خبرنده، بس آزاد لستل له هر زده کوونکي دی په کور کې ولولې او بیا دې راشی خپل ملګرو سره دې په دې موضوع باندې یو بحث او مناقشه دی وکړي. اقرا النص. اقرا النص وحل تدريباته في البيت لتناقشه مع زملائك في الصف. استمعوا أيها الأحبة، أنا أقرأ لكم ثم أترجم لكم إن شاء الله. اقرأ النص
اقرأ النص وحل تدريباته في البيت لتناقشه مع زملائك في الصف. الموضوع الحماية من التلوث. الحماية من التلوث. ازداد الاهتمام في العقد الأخير بموضوع حماية البيئة من التلوث. ازداد الاهتمام في العقد الأخير بموضوع حماية البيئة من التلوث، حيث تتعرض البيئة لمزيد من العبث الذي أدى إلى ظهور مشكلات عديدة أخذت تهدد سلامة الحياة البشرية. أخذت تهدد سلامة الحياة البشرية. لفظة البيئة شائعة الاستخدام. لفظة البيئة شائعة الاستخدام، ويرتبط معناها بنمط العلاقة بينها وبين الناس. ويرتبط معناها بنمط العلاقة بينها وبين الناس. ومن المسلم به أن البيئة هي الأرض التي نحيا عليها. ومن المسلم به أن البيئة هي الأرض التي نحيا عليها ونأكل من خيراتها، وهي البحر الذي تجري فيه السفن. وهي البحر الذي تجري فيه السفن، ونأكل منه لحما طريا. ونأكل منه لحما طريا. وهي الماء العذب الذي نشربه. وهي الماء العذب الذي نشربه. وهي الهواء الذي نتنفسه. وهي الهواء الذي نتنفسه. وهي الشمس الذي تمدنا بالضياء وبالطاقة. وهي الشمس التي تمدنا بالضياء وبالطاقة. وهي مجموعة النباتات والحيوانات. وهي مجموعة النباتات والحيوانات. وهي عماد الحياة. وهي عماد الحياة. وأساس التوازن الطبيعي. وأساس التوازن الطبيعي. وهي الجبال التي تثبت الأرض. وهي الجبال التي تثبت الأرض. ومن ثم فإن البيئة الطبيعية. ومن ثم فإن البيئة الطبيعية تمثل الموارد التي سخرها الله للإنسان. تمثل الموارد التي سخرها الله للإنسان كي يحصل منها على مقومات حياته. كي يحصل منها على مقومات حياته. وكل ما خلقه الله تعالى على الأرض وجد كاملا متكاملا. وكل ما خلقه الله تعالى على الأرض وجد كاملا متكاملا. بما يحقق التوازن في المنفعة. بما يحقق التوازن في المنفعة. قال تعالى: والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون. ومن أجل ذلك لا يجوز للإنسان أن يفسد الأرض بما يخل بذلك التوازن. ومن أجل ذلك لا يجوز للإنسان أن يفسد الأرض بما يخل بذلك التوازن. ويحول دون الانتفاع الحقيقي من خيراتها. ويحول دون الانتفاع الحقيقي من خيراتها. قال تعالى: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. والحقيقة أن حماية البيئة. والحقيقة أن حماية البيئة ومواردها والمحافظة عليها واجب شخصي. والحقيقة أن حماية البيئة ومواردها والمحافظة عليها واجب شخصي ومسؤولية كل إنسان. ومسؤولية كل إنسان. فهي قضية إنسانية بالدرجة الأولى. فهي قضية إنسانية بالدرجة الأولى. فالإنسان هو موضوعها. فالإنسان هو موضوعها. بل هو غايتها. بل هو غايتها. ووسيلتها في وقت واحد. ووسيلتها في وقت واحد. وإذا صح القول في الأزمنة السابقة بضرورة حماية الإنسان من البيئة. وإذا صح القول في الأزمنة السابقة بضرورة حماية الإنسان من البيئة،
فقد تغير الآن إلى القول بضرورة حماية البيئة من الإنسان. فقد تغير الآن إلى القول بضرورة حماية البيئة من الإنسان، ولكن من أجل الإنسان نفسه، ولكن من أجل الإنسان نفسه. داو إن شاء الله من قوتاسو نم حوار واغستو، يعني ما موضوع واغستلا نم موضوع إن شاء الله من قوتاسو بيابلخ براونا كوالو زكا من قوتاسو توخدون إجازة نراكي نو بدي وجبان دي إن شاء الله دوم روخ دي جي من قوتاسو بكي داشار حكو. رازو قراءة حرة مقصد سدي أزاد متالعة چه هر زده کونکه پخپل شوق باندی پخپل امینه باندی دا مطالعه کولی شي. کتاب علا مقصد او هدف داده وی اقرأ النص، اقرأ النص داغ نص اولولا نص منگو تاسو بار بار رویلیلا یو عبارت تاویل کیگی چه دا بل زنا اغسطل شوی بی وحل تدریباته فی البیت، وحل او دارنگی حلک تدریباته دا دی نص کم تمارین چی دی، کم تدریبات چی دی. تدريب مفرد دي جمع سرازي تدريبات، رستا بيد دينا تدريبات رازي وي اغا حلقة بكوركي سدى پارا لتناقشه مع زملائك في الصف. چه موضوع دي هم اولوستلا تمارين يا تدريبات دي هم بكوركي حلق لل نتبه ان شاء الله دي رفايدة حاصلكي بيجي كلا كلاس تراشي سنف تراشي نو كتاب والا وي لتناقشه مع زملائك دخبلو ملغروس ربيا مناقشه وكي مناقشة ما معنى البحث دو ملغر يخبرو كي بحث كي أغيطة مناقشة وي زميل ملغر جمع زملاء. الحماية من التلوث كما موزودة الحماية من التلوث، الحماية ساتنة دي چتلينة دي غندغينة خبل چاپريال ساتنة. يقول صاحب الكتاب ازداد الاهتمام في العقد الأخير، ازداد معنى زياد شل، اهتمام اهتمام كول دير خيال ساتل في العقد الأخير أخرني ترنكي بموضوع حماية البيئة من التلوث. فدي موضوع باندي ترن وشو أو دير زياد اهتمام بيوشو دير زياد قطن وتوشو للا. فكما موضوع باندي حماية البيئة من التلوث دا چاپريال ساتنا داغي ساتل داغي خيال كول دا گندگي نجيم انسان سوكي خبل چاپريال خراب نكي. په هغه وخت کې به هم دارنګي چاپیریال خلکو ساتو غو دونه اهتمام وو ته خلکو نه کو وس اهتمام وی زیات شوې دي. اخرنی تړون کې ودا خبره شوې ده د مشرانو طرف نه چې داغه لپاره مسؤلین ټاکلې جرمانی ټاکلې دي، هم دارنګي هغه مزدوران ټاکلې چې کور په کور باندې کوسه په کوسه باندې ګرځي د چاپیریال خیال ساتي. په هر ځای کې په هر ملک کې دا حالات شروع شوې دي. نو په دې وجه باندې کتاب هم وي ازداد الاهتمام في العقد الاخير بموضوع حمايه البيئه من التلوث. په دې اخر تړون کې عقد ویل کېږي تړون کې په دې خبره باندې ډېر ټینګارو ډېر زیات اهتمامو چې موږ او تاسو څه وکړو حمايه البيئه من التلوث خپل چاپیریال د ګندګۍ نه سکو بچ وساتو. دا موضوع باندې ډېر زیاته خبرې وي. حيث تتعرض البيئه لمزيد من العبث، دا دومره اهتمام ولی وکو دی خبری تا دی موضوع تا نور موضوعات بریغ وستلی و پا دی وجه بانده حیث تتعرض البیعت و زکا چاپیریال چه دی آغا مخامخ شو آغا که واقعی شو لمزید من العبس دیر بیکار شایان چاپیریال که بیکار شایان زیاد شلو فایده بکنوی چاپیریال خراب کرلی عبس ستویل کیگی ما لا فایده تفی چه پا آغا که فایده نوی. الله قرآن که سوی افحسبتم انما خلقناكم عبثا، عبس سمانه ده الله رب العالمين وای چې ما دا انسانان داسې عبس نه دی پیدا کړل چې څه فایده پکې نشته، نه بلکې دې ته امر شوی دی چې ته به دا کار کوې، دې ته نه شوی دا کار به نه کوې. عبس یو انسان نه دی پیدا، یو هدف دپاره پیدا شوی دی. نو په دې وجه باندې حيث تتعرض البيئة لمزيد من العبث دير بفايده شيان چدي اغا چاپيريال زمنگ استاسو دا غي سره مخامخ شو. نو پدي وجه باندې پدي موضوع باندې زياد اهتمام د مسؤولينو طرفنا د مشرانو طرفنا زياد وشو. الذي ادى الى ظهور مشكلات عديده، الذي ادى الى ظهور مشكلات عديده کله چې دارنګي عبث زياد شول بفايده شيان په چاپيريال کې زياد شول د هغې د وجنه الذي ادى وقر زيد الى ظهور مشكلات عديدة اخكارك والدير مشكلات ظهور معنى اخكارك الدير مشكلات عديد معنى بشمار مشكلات مشكلة مفرد جمع سراجي مشكلات سخت
سخوالی ته ویل کېږي، یو تکلیف ته ویل کېږي، چا ته تکلیف ورکول. نو د چاپېریال چې کله دارنګې عبث شیان پکې زیات شول، ډیران زیات شول، نور ګند زیات شولو، نو مشکلات زیات راښکاره شول، بوی پیدا شو، د تګ لاره ختمه شولله، دارنګې د اوسېدو ځایونه هغه ختم شول، د سیال ځایونه هغه ختم شول. نو په دې وجه باندې دا مشکلات راپیدا شول، نو ځکه اهتمام دې موضوع ته زیات وشو. اخذت تهدد سلامة الحياة البشرية. څنګه چې دا مشکلات وزیر شلو شروع شول، لا تهدد سلامة اختارونه ورکول یا دارنګي خرابول، تهدد معنا بیکار کول، خرابول، ختمول، چیلنج ورکول سلامة الحياة البشرية، د انسان جون ته چې خو جون دی دا غي جون خرابول. نو چې کله زمونږ استاد او چاپیریال خراب شي، یقیني خبره ده چې زمونږ استاد او چې کم سالم جون دی، خو جون دی، روغ جون دی، هغه د میانځزي هغه خون څه کېږي خرابېږي. نو د انسان هغه سالم حیات چې دی، سالم جون چې دی، هغه څه کېږي رنګېږي، خرابېږي. نو په دې وجه باندې موضوع ته ډېر زیات زورونه وکړی شول. اوس مونږ او تاسو ته د دې نه وروسته البيئه چاپیریال مونږ ته معنی کوي چې دا چاپیریال څه ته وایي. مونږ او تاسو صرف چاپیریال دې ته ویل کېږي چې کوم ځای کې اوسېږو، کوم ځای کې زمونږ ستاسو ګاونډ دی، د کور مخې دې ته مونږ صرف چاپیریال وایو. خو د کتاب والا اوس چاپیریال تعریف په کومه طریقه کوي؟ ګورئ، لفظة البيئة شائعة الاستخدام. و لفظة البيئة، لفظة معنا كلمة، لفظة ویل کېږي کلمة، د البيئة لفظ چې دی شائعة الاستخدام، و دا ډېر زیات استعمال دی. شائعة معنا څه ده؟ ظهر، شاع، ظهر وانتشر، ډېر زیات خور شوی دی د استخدام، د استعمال. هر څه کې څه کوو مونږ او تاسو چاپیریال استعمالولی شو. استخدام معنا زیات استعمال شوی. لفظة البيئة شائعة الاستخدام، البيئة د چاپیریال لفظ چې دی دا زیات خور شوی دی، زیات استعمال شوی دی. ويرتبط معناها بنمط العلاقة بينها وبين الناس. ويرتبط تغلل يكيغي دي معنى بنمط العلاقة بينها وبين الناس، دي چاپيريال اغا طريقة، هغا اسلوب، هغا نوعة، دي علاقة دي خلقو سرا، دي خلقو علاقة دي چاپيريال سرا، دي چاپيريال علاقة دي چا سرا دا، هغا دي خلقو سرا دا. بنمط العلاقة معنى بطريقة او باسلوب العلاقة بينها وبين الناس، دي علاقة دي طريقة طولة تلل چا سرا دي، هغا دي انسانانو سرا دي. ومن المسلم به، او دا تسلیم شوی خبره ده، چې ان البيئه هي الارض التي نحيا عليها. چاپیریال څه شه ده؟ هي الارض، دا هغه ځمکه ده، التي نحيا عليها، چې موږ په هغې باندې ژوند کوو. دا عام معنا ده چې موږ او تاسو استعمالوو، چې کوم ځای کې موږ او تاسو اوسېږو، زموږ او ستاسو کور دی، زموږ او ستاسو ژوند دی، موږ هغه چار چاپیر ځای ته موږ څه وایو؟ البيئه، چاپیریالو ته وایو. نو دلته کتاب علام وایي ومن المسلم به أن البيئة هي الأرض التي نحيا عليها. دا خبر التسليم شوي دا جي چاپيريال سشده هغز مكدا جي منغو تاسو باغي باندي جنكو. ونأكل من خيراتها، أو خرو منغا دا هغي دزمكي غطا، غطا فايدا. خيرات ما معنى؟ دا يو عام لفظ دي، عربان وي خيرات الأرض، عام لفظ دي لا حصر لها، دا دي دسي معلومة غطا ندا، بلکه ګټ زیات دی. هر هغه شی چې په دې ځمکه کې وارد کیږي، ځمکه ترازی، هغه ته خیرات الارض ویل کیږي. کومه فایده، کوم نعمت چې د ځمکې نه موږ او تاسو ته ملاویږي، هغه ته څه ویل کیږي؟ خیرات الارض. خیرات الارض یعنی منافعها. وهي البحر الذي تجري فيه السفن. وهي البحر الذي تجري فيه السفن. چاپیریال څه ته ویل کیږي؟ همدارنګه هغه بحر ته هم حسابيږي، هغه په چاپیریال کې راځي چې په هغه کې کشتۍ چلن کوي، تجري چې رواني وي په هغه کې سره. السفن، سفینه، کشتۍ ته وایي، جمع سره راځي سفن. ونأكل منه لحما طريا، او د دغه دریاب نه موږ او تاسو خورو. لحما طريا، لحم ویل کیږي غوښه ته، طريا معنی لينا، النقي الخالص، لينا معنی نرمه غوښه، یا النقي الخالص، خالص، صفا، تر و تازه غوښه چې ورته ویل کیږي، هغې ته څه وایي؟ طري، لحما طريا، چې موږ او تاسو ته مهي غوښه استعمالوو. نو چاپیریال څه ته وایي؟ همدارنګې وهي البحر الذي تجري فيه السفن ونأكل منه لحما طريا، دا همدارنګې په چاپیریال کې راځي. نو اشاره دې ته کوي چې باید موږ او تاسو د دریابونو هم خیال وساتو. وهي الماء العذب الذي نشربه. چاپیریال څه ته وایي؟ وهي الماء، ده هغه اوبه دي،
العذب خوگی او بدی الذي نشربه چې منګو تاسو سکوي عذب معنا خوگی او به اسانه تیرېدون کې او به نو چاپیریال دې ته هم استعمالیږي باید چې منګو تاسو او به هم سخانه کوم وهي الهواء الذي نتنفسه چاپیریال څه ته وای وهي الهواء الذي نتنفسه هغه هوا ته ویل کېږي چې منګو تاسو راکاګو تنفس کو اخلو یې انسان چې کله دا رنګي ژوندې وي هغه هوا ته ډیر زیات ضرورت لري بلکې سیکنډ په سیکنډ باندې هغه څه کوي تنفس ته ضرورت لري هر وخت کې منګو تاسو دا جون چې کو د دغه هوا د وجه نه کو تنفس منګو تاسو اخلو نو ځکه دلته څه وایي چې چاپیریال څه شی دی وهي الهواء التي نتنفس وهي الشمس التي تمدنا بالضياء وبالطاقة وهي الشمس التي تمدنا بالضياء وبالطاقة وهي معنى سدي چاپیریال او دا چاپیریال څه شی دی هغه نمر هم دی التي تمدنا بالضياء وبالطاقة تمدنا چې مونږ ته پراخه کوي راکوي کلاوي راکشکاږي مونږ ته تمدنا دارنګ ټوله دنیا څه کوي په خپل رڼا باندې کلاو کړی ده وبالطاقة یو دارنګ ډیر طاقت مونږ او قوت مونږ ته څه کوي راکوي مونږ تاسو لګی د هغه نه بجلی هم جوړو شیشې ته هم جوړیږي دغه تصویر کېږي الطاقة الطاقة الكهربائية الطاقة الشمسية چې منګو تاسو شیشو ته استعمالو یا دارنګ الطاقة الكهربائية د نمر چې منګو تاسو دا غینه سکو بجلیانه دا جوړو طاقة معنی څه ده القدرة قوت او طاقة تویل کیږي ما يستطيع الانسان ان يفعله بمشقة ما يستطيع الانسان ان يفعله بمشقة طاقة هغه کار تویل کیږي چې انسان نشي کولای مگر ډیر په سختۍ باندې کول کیږي نو د انسان چې کم طاقت استعمالوي او یو کار کوي بې د هغه نه وروسته د بجلی په واسطه باندې یا د نمر په واسطه باندې د هغه نه بجلی جوړیږي هغه تصویر کېږي الطاقه وهي الشمس التي تمدنا بالضياء وبالطاقه دا هغه نمر د چاپیریال التي تمدنا بالضياء چې موږ تاسو ته راکوي راخی رڼا او د رنګي طاقت چې موږ تاسو د هغه نه به فایده حاصلو وهي مجموعه النباتات والحيوانات چاپیریال څه شی دی دا هغه گروپ دی هغه سیزونه دی چې یو ځای کېدل د نباتاتو د حیواناتو ټول نباتات همدارنګه ټول حیوانات چې یو ځای شي دې ته هم چاپیریال ویل کېږي هر هغه شی چې د ځمکې نه راخیږي دې ته هم چاپیریال استعمالولی شو موږ او تاسو همدارنګه ټول حیواناتو ته موږ او تاسو هم څه وایو چاپیریال استعمالولی شو نو باید یو انسان د دې هم خیال وساتي تمثل الموارد التي سخرها الله للانسان تمثل یو مثال یو نمونه هغه سجونه چې وارد شوي دي واقع شوي دي چې الله رب العالمین تابع کړي دي د انسان لپاره د ټولو ته چاپیریال ویل کېږي چې هغه د ځمکې نه راخیږي که دارنګې حیوانات دي دا ټول د چا لپاره پیدا شوي دي الله رب العالمین د انسان د فایدې لپاره پیدا کړلي دغه نمونې دي کی یحصل منها على مقومات حیاته څه دپاره پیدا کړی دي دا چاپیریال دا حیوانات دا سیزونه په دې خاطر باندې کی یحصل منها چې فایده واخلي حاصل کړي د دینه یو انسان على مقومات حياته هر یو انسان د جن چې جن په ولار له هغه ته فایده واخلي مقومات الحیات څه ته ویل کیږي هغه برخو ته هغه اجزا او ته هغه سیزونو ته هغه بنیاد ته چې انسان جن په هغه باندې څه دی ولار له عناصر عناصرها وعواملها الاساسيه التي بها تقوم د انسان جن چې په څه باندې ولار له هغه ته مقومات حياتي دا ویل کیږي نو الله رب العالمین د ځمکې نه هر څه چې پیدا کړی دي حیوانات پیدا کړلي هر څه چې الله پیدا کړلي سخرها الله للانسان د انسان لپاره تابع کړی دي چې د انسان جون پاغي باندې ولاړ دي چې انسان څوک جون وکي وكل ما خلقه الله تعالى على الارض وجد كاملا متكاملا بما يحقق التوازن في المنفعه وكل ما خلقه الله تعالى هر هغه څه چې الله رب العالمین پیدا کړل په ځمکه باندې وجد كاملا متكاملا هغه مکمل پوره پوره څه شوی دی الله رب العالمین پیدا کړی دی هیڅ څه په هغه کې کمبود نشته ناقص نشته دی هر څه چې الله رب العالمین پیدا کړل هغه پوره دی چې څومره ضرورت د ځمکې دی الله مغه ځمکه پیدا کړی څومره ضرورت د بوټو دی الله مغه بوټي پیدا کړلی څومره ضرورت د اوبو دی څومره د حشراتو دی څومره د حیواناتو دی دا ټول الله رب العالمین څه دی پوره پیدا کړلی بما يحقق التوازن في المنفعه په دې خبره باندې یاد دی وجه نه چې ثابت شي هغه برابر والی هغه توازن د فایده
چې هر انسان څه وکړي فایده والي کم حیوانات یې نه دي پیدا کړي چې بعضې ملکونه د هغې نه استفاده کوي او بعضې ترې نه کوي یا دومره کمې اوبه هم نه دي پیدا کړي چې هغه بعضې ملکونه د هغې کې مشکلات پیدا کېږي نو هر څه چې الله رب العالمین پیدا کړی دی برابر یې پیدا کړی دی په یو توازن یې پیدا کړی دی چې ټولو انسانانو ته د هغې فایده څه شي هغه هم ورته ورسېږي نو په دې وجه باندې الله رب العالمین څه وایي والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون الله وي والأرض مددناها ده زمك الله وي منغا خورا كريدا أول جل الله رب العالمين زمك بيدا كريلا قول شكل باندوا وسم بعض علماء وچو قول شكل لا خود دسي خورا كريدا چه إنسان ده هغن سكي فايدا أخلي وألقينا فيها رواسي الله وي منغا ديك غرزولي دي غرونا بخبل اندازه باندې وانبتنا فيها من كل شيء موزون او دارنګ من را زرغون کړی دی د زمکه نمرا خجول دی په دې زمکه کې مرا پیدا کړی دی من كل شيء موزون هر هغه څه چې هغه وزن شوی یا وزنی شیان وي موزون به معنی د وزنی باندې مرزي چې وزن کړی شوی وي هر څه وزن کړی شوی دی الله رب العالمین د زمکه نه را پیدا کړی یا موزون هم دارنګ مقدر معلوم اندازه کړی شوی دی چ سمره ضرورت دی امغون الله رب العالمین د زمکه نه راخیږي سمره د غیا ضرورت دی سمره د میوه ضرورت دی سمره د غنم ضرورت دی دا ټول الله رب العالمین پیدا کړی دی هیڅ سیس په دې کې اضافه او کم څه دی هغه نشته دی الله رب العالمین چې سمره او بو ضرورت دی هغه پیدا کړی دی په خپل اندازه باندې سمره د زمکه ضرورت دی سمره د غیا ضرورت دی هیڅ څه دی نه و چې دا شی زیات دی یا کم دی نه الله رب العالمین په خپل اندازه باندې پیدا کړی دی د الله خپل حکمت دی ومن أجل ذلك لا يجوز للإنسان أن يفسد الأرض بما يخل بذلك التوازن نبدي وجبان دي بيت من تدان صحة ودا فيدركي لا يجوز للإنسان جائز ندي إنسان دفار أن يفسد الأرض فسادك فزمكك ورانك خرابك بما يخل بذلك التوازن فساد دي زكنكي زكتش بديسر النقصان فيدكي هغا توازنكي چ الله رب العالمین سمره مقدار سمره شیان په خپل اندازه باندې برابر کړی دی چې پای کې نقصان او کمی پیدا کیږي نو باید هر انسان د زمکه خیال لچا پیریال خیال څه دی هغه وساتي ويحول دون الانتفاع الحقيقي من خيراتها او چې وګرزي هغه زمکه چې هغه نه به خلق فائدہ نه اخلي دون الانتفاع یعنی غیر الانتفاع فائدته خلق نه لغه حقيقي فائدہ چې کوم زمکه کې ده من خيراتها دا غي د ګټو نه دا غي د منفعت نه دا غي د نعمتونو نه الله سوي ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها فساد مكوي فساد مكوي فزمك كي ورست إصلاحنا إصلاح التوحيد بعقيدة من الدنيا أبادا شللا تاسبك بشرك أو كفر أو بدعات دافك مخروي زمك مداسي أبادا شل روغا شل تاسب مخربوي فصلنا أبادا شل تاسب مخربوي دهرنا حين جزمك أبادا شل كده دين بليهاز باندي وتعليم بليهاز باندي وده غلانو بليهاز باندي وده فصل بليهاز باندي وبعد إنسان سوى كده الله ده خبره مني ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها زمك ده نخربي نلبيكاركين والحقيقة أن حماية البيئة ومواردها أو حقيقة دادت ساتل لشابريال أو هرها غسيت شبريزمك كي وارد كيجي بيدا كيجي والمحافظة عليها أو ساتنا دغزمك واجب شخصي كتاب علاوي داد هر شخص بان دا واجب دي دزمك ساتنا وكي لشابريال ساتنا وكي دخبل ما حول ساتنا وكي واجب شخصي دا لازم نه ده چې خامخا یا د پولیس راځي یا د شاروال راځي یا د حکومت راځي یا د مشر راځي هغه به زمونږ استاسو چاپیریال خیال ساتي نه واجب شخصي د هر شخص داسې موارد چې خپل چاپیریال خپل وساتي ومسؤولیت کل انسان او د هر انسان دا مسؤلیت او زمواریده فهي قضیه انسانیه بالدرجه الاولى د چاپیریال ساتنه دا داسې قضیه ده انساني قضیه ده چاپیریال د انسان سره تعلق ساتي د انساني قضيه ده چې په اوله درجه باندې ده چې انسان باید همیش د پاره په دې سوچ او فکر باندې وي چې زمونږ خپل ځمکه خپل چاپیریال څنګه صفا او ساتو فالانسان هو موضوعها د چاپیریال موضوع څه ده دا انسان دی چاپیریال د څه شي نه بحث کوي انسان نه کوي کوم دی انسان اوسېږي خامخا چاپیریال په دغه انسان باندې ښایسته ښکاري نو که چاپیریال صفا او خو انسان پرې ښه ښکاري که چاپیریال خراب و دارنګ انسان په خراب او بد ښکاری چې کوم دی کې انسان نه وسیږي هغه ځای چاپیریال هم داسې پاتې وي څوک بیا دومره خیال نه ساتي بل هو غایته دا انسان چې د چاپیریال اخرنه هدف دی غایه ده
ووسيلتها في وقت واحد د چاپیریال لپاره انسان چې د مهمه وسیله ده چې د چاپیریال سوکی خیال اوساتي. واذا صح القول في الازمنه السابقه بضروره حمايه الانسان من البيئه بخاوه کې بخلق داسه وینا کوله قول سيو. واذا صح القول في الازمنه السابقه ازمنه معنا زمن دي جمع سرازي ازمنه بخا زمانه کې بخلق داسه ویل دا قولو ضروره حمايه الانسان من البيئه د انسان ساتنه د چاپیریال نه مطلب د انسان خیال به ډیر ساتو په نسبت د چاپیریال باندې انسان به بچکو دغه ساتنه به کوله چې کدا چاپیریال خراب دی غند چې انسان بچ پاتې شي روغ پاتې شي. فقد تغير الان الى القول وزدار خبره بدل شو دی قول ترادله دی وینا ترادله بضروره حمايه البيئه من الانسان ودا ضروري خبره ده چې چاپیریال منګه صفا وساتو د انسان په نسبت باندې انسان خپل ځان ساتل شي خو چاپیریال ډیر ساتل چې چاپیریال صفا شو انسان خپل صفا پاتې کیږي روغ پاتې کیږي صحت مند پاتې کیږي چې کله چاپیریال خراب او هغه غندو انسان کې خپل مرزونه څه کیږي پیدا کیږي. نو په دې وجه په خواوه کې به خلکو څه کول د انسان خیال به ډیر ساتو په نسبت د چاپیریال باندې اوس خلک د چاپیریال خیال ډیر ساتي په نسبت د انسان باندې په دې خاطر باندې چې انسان د چاپیریال سره تړلی دی چاپیریال صفا او انسان صفا پاتې کیږي چاپیریال صفا او انسان څه کیږي صفا کیږي خرابېږي دغه سره. ولكن من اجل الانسان نفسه او دا چاپیریال ساتنه د صد پاره کیږي د انسان د خپل نفس د پاره کیږي چې څومره هغه پاک وي دارنګ انسان به دغه سره خوي او صفا پاک پاتې کیږي. دغه چې منګه تاسو د عنوان لاندې الحمايه من التلوث منګه تاسو نمایي موضوع واغستل ان مې پاتې شو ان شاء الله هغه به بیا واخلو. راځو چې کوم کلمات منګه تاسو په دې کې هغهستې دي هغه کلمات دوباره به تاسو شرح کوم. یو کلمه منګه تاسو واغست الحمايه. حمايه معنا الحفاظه ساتنه ته ویلکیږي. التلوث من بار بار اغستیم لتناقشه مناقشه ستویلکیږي بحث تویلکیږي. امدارنګ بل کلمه د العقد. عقد ویلکیږي تړونته د دوه کسانو په منځ کې یو خبره سر ترسیږي او دوه په هغه باندې واده وکي پورواله کې چې موږ به داسې کوو عقد وکي. عقد ځکه زما تا سره دا عقد چې زه به تا سره یو کال کار کوم د تعاقد ویلکیږي تړون ویلکیږي. بل کلمه من او تاسو ته تعرض. تتعرض معنا واقع کېدل مخامخ کېدل پیش کېدل هغه ته بی اچاپیریال ته ویل کېږي. عبس هغه کار ته ویل کېږي لا فائده فيه جفاغه کې فائده نوي یا الله رب العالمین هغه باندې امر نه کړي او نه ته نه کړي وي هغه ته څه ویل کېږي عبس بیکار چې من او تاسو ته وایو. شائعه شائع سمعنا معنا ښکار کېدل خوریدل. شاع معنا انتشر وظهر ښکار شلو او خور شلو. خیراتها خیرات الارض ستویل کیگی مواردها هغه چې پزمکه کې وارد کیږي پیدا کیږي. یا منافعها دزمکه ګټه پیدا نعمتونه دزمکه کې ډیر نعمتونه دي هغه تسویل کیږي خیرات الارض. الطاقه طاقه خپل لفظي معنا طاقت او قوت تویل کیږي. هر هغه طاقت تویل کیږي چې انسان ډیر په سختۍ باندې هغه ته رسیږي یا انسان ډیر دارنګ خپل طاقت مصرف کی او دارنګ هغه ته هم ویل کیږي الطاقه الكهربائيه. همدارنګ بجلی ته هم ویل کیږي الطاقه الشمسيه. هغه شیشې ته ویل کیږي چې نمر په واسطه باندې هغه چارج کیږي او به خلکو ته تسول کوي بجلی ورکړل کیږي ځکه د انسان د وسنه دا بهار ده هغه ته استعمالیږي. نمت ویل کیږي بنمتل. نمت په معنی طریقه باندې مرضی اسلوب باندې مرضی طریقې سنب باندې مرضی نوع باندې مرضی مختلف طریقې چاپیریال په مختلفو طریقو باندې د انسان سره سلري تعلق او معنا لري. طریه طریسه ته ویل کیږي الی نرم ته ویل کیږي خالص ته ویل کیږي تر او تازه ته ویل کیږي لحما طریه. عماد رازی عماد سمعنه ده وهي عماد الحیات. عماد اصل کې اساس ته ویل کیږي. عماد دارنګ موږ تاسو عام لفظ استعمال او ستن ته ویل کیږي خدا ستن یو اساس د کوټې د ودریدو په خاطر باندې چې کوټه ولاړ وي. عماد هر هغه شی ته ویل کیږي کله ما رفع شيئا وحمله چې یو سیز او چت کړی وي او هغه بر کړی وي او په د باندې هغه تکې شوی وي لکه خیمه چې موږ تاسو کله ودرو لاندې وستن ودرو. د انسان جون په سبا باندې دي په هر هغه سیز باندې چې هغه موږ تاسو چاپیریال وایو لکه نباتات شو حیوانات شلو د انسان ټول جون په دې باندې ولاړ دي. دا نباتات حیوانات هر هغه شی چې الله پیدا کړی دي دا یو عماد دی د چا لپاره د حیات د انسان لپاره د انسان د جون لپاره. بل کلمه موږ تاسو سره د اساس. اساس اصل کې بنیاد ته ویل کیږي قاعده ته هم ویل کیږي د هر شی اصل بنیاد ته ویل کیږي. الطبيعه د دې نسبت طبيعت ته کیږي فطرت او طبيعت چې موږ وایو. مقومات مقومه
مقومات الحياة ستولكيجي أغا برخة أجزاء عناصرها عواملها رواسي ستولكيجي الله قرآن كيشويلة وألقينا فيها رواسيا رواسيا معنى غرنا يخلو يخلو بمعنى باني نقصان أو عيب أو دارنجي سوريا بيدا كول أغي تولكيجي صار خلقوي خل الشيء يعني صار فيه خلل يعني باركي عيب أو نقصان صدق دا بيدا شوم داوز منغ أستاذ ونننا ندرس أو ننا نخبر ونا الحماية من التلوث دي عنوان لاني منغ أستاذ نم درس واغستو نم درس بإن شاء الله جهغا هناك ثلاثة عوامل تؤدي إلى تلوث البيئة إن شاء الله داو ببل أخبر ونكي أخلوم هرزكي جيس لدى منار خوغور دونكو بلي رب العالمين بعد مسبارم تل بار خوشالة أو دا حياة بجامك محفوظ وصي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.